Bismillahirrahmanirrahim. Shirk kade de da Allah da naraz gai. Ta ta su daawat war kade de. Udre gai yo yo bal wajri. Udre gai yo yo bal wajri. Da si wajal chi pakhwa ki kam darya bai gi da ghi rang bel kul tak surush. Spin maamuli gunti pa ghi ki da ubu saas ke nakhkar. Musa alayhi salatu wa salam urta pa jada shu. Ya Allah. Dear Shaykh Halak Allah Mlush. Allah bilkul khalak khatam shu da ubu rang badal shu. Allah maafi wartawak. Nuchi da aga jalal au ghusarashi. Da ghusi halati chide aga biya dadi. Au narmi au shafqat dadi. Che pa iman huay munga tool yo bal ta uguru. Narmi au shafqat dadi. Che ma tam patada au ta tam patada. Che Allah rabbul alameen taara sara dar guzara au narmi kadeda. کنه د ژوند دی پر خودو پدوی کی یو قسم نشته دی دا بالکل رښتیا خبره ده زویرا پاسیدل دی او پلار قتل کړي دی زویرا پاسیدل دی او مور قتل کړي دی نور به قیامت څنګه راځي دا خو په میډیا باندې ریپورت کیږي زوانان زوانان لکان پلار په خپل لاس باندې قتل کول پلار او مور رانی ولې دا مور قتل کړي دا رور را پاسیدل دی د خور سره زنا کړي دا خلق کوئی قیامت برازی او دیلا خیال کئی چیز سم نشت دے ماحول بالکل برابر دے کہ خالی دا اللہ رب العالمین منشا داوے چی جماعتونا ڈکے او پدے بکار کی دا دوکا ماو تا یو بل لور کولیشو زماو ستا یو بل سر فریب کی دیشی اللہ رب العالمین سر دے دوکا نشی کی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو زنانو اوکتا موڑ ما شومی پیو تا چولے دے موڑ ما شوم موڑ نا مراد دا چی پا پیو موڑ دے نور پیس کی نا دا غینا باوجود مور مڑی گی نا موری روچے تی او پیو تا چی روچے تی او پیو تا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا منظر اکتو وی زما دے دا اللہ پا ذات باندے قسمی اللہ دا فپل بندہ سرد دے مور نمزیات محبت کی لکدا مور چی کی نعمتو نا دی چی مونگ پی دمرا شولو نعمتو نا دی چی دیرانو نا دا خوراکونو نا دا و دا رجو نا و دا چرگانو نا ڈک دی کم دا سے نعمت دی چی اللہ دی فپلو بندگانو تا ندے ورکڑے دا دی زمانے فقیر و ملنگم چی دے اغتم تس باسی خوراک دال مالونی ساخلی ناخلی اغم دا ٹیم تازہ خوراک خوری اوٹل تا ادری گی بل تا ادری گی نو کپ نعمتو نو باندے شو دے خلق و تبائی او بربادی اکللا نعمتونا خوری او خوری لگیا دے دا آغا نعمت پا بدل کی چھ بس یو خبر اللہ غواری الحمدللہ ہوایا دا ہوایا خدا دا رزق تارا کرے دے استان بغیر اللہ دا دی رزق ورکا ان کے بل ذات نشتا لیکن رشتیا خبر دا دا چھ خلق نوئی خلق اکثریت چھ کم دے یہ کدا خیالی چھ غلا بکوم سود بکوم او بیا به حج لارشم او ما ته به دا ټول خلق وی چې ته حاجی سه د دنه غټ بیوقوف سړی نادان سړی جاهل مطلق بل نشته دی حج په حرامو پیسو کیږي دا حرام دی خوړلی دی مخ پټوا سترګې نشي ملاولی سړی دا مراقبه دی د پاره چې مخامخ شي خدای ما زنا کړې ده په خپله خوله باندې چې سړی دا دومره بد فعل دی چی پا دی فبل خلی سڑے تکرار نشی کولی ما تا یو سڑے دا سی او خواهی چی سو کی نی پل بچی او خزا او طول ناستی او ورتوی وی بچو دا تاسو چی دا گاڑے مارڑے او خوراک او جامعہ چوی دا پیسی طولی دا سود دی تاسو کتلے پا مرگم دا سی نوی چی دا دا سود پیسی دی او آغا پا دیم لگی الحمدللہ خدای پاک پا مونگ باندر دی اللہ پا مونگ دیر فضل دا کنزل دی دا دین غٹ گستاخی دا اللہ پا دی ذات باندے او دا اللہ پا حضور بلا صدا حرام متوے چھ پا دے باندیم دا اللہ شکر دے دا خو دیر غٹ تبائی دے چھ سوک کئی و خیال کئی چھ پا حج او پا عمر باندے با اسمان تا ورسم ما تا دے خلق حجی سے بوئی ما تاسو تویلیو اللہ رب العالمین تستا حجونا عمرے ندی پکارے اللہ تستا یرا تقوا پکارا دا چھ دا اللہ دا ذات نو یرے گی ما تاسو تا تیر زلویلیو یو اخ کچی چا دا اللہ دا خشیت او دا خوف نا اوبے دا او دا حج متمنی دے تلیم ندے لیکن دا زڑنا او دا اخلاص نا اللہ تا دعا کی دا سترگون اخ کی زی چا اللہ ما حج تا ہو لے گا اللہ ما باندے دا حرمین و زیارتو کا نو دا یو اخ کچی دا اللہ دا خشیت نا توی شوا
پدی اوخ کا باندے ورتا اللہ دا حج ثواب ور گئی حجنا و دمرو ثوابنا خدا اللہ رب العالمین سر دی لیکن دا خبر بالکل معلوم دا اغا وان كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون اللہ وی دا خلق و اکثریت چ دے اگر ددی خبر نہ منکر دے چھ منگ با اللہ رب العالمین تا پیش کی ہو منگ با دا اللہ رب العالمین سر ملاقات کو اس یو دا کافران وقیدہ دا یو پا مسلمانانو کی آغ دی اگر قرآن چھ وی الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار اللہ رب العالمین دا آغا خلقو علامات خی دا بزرگی علامات چی ازما آغا پیور بندگان سوکت آغا دادی چی پاغا نیم شپو کی را پاسی اللہ رب العالمین تو دریگی بار بار اعادہ کی اللہ رب العالمین منگ پتا باندی ایمان را وڑے دے یا اللہ رب العالمین استان دا مغفرت دا بخشش دا گناہونو دا معافی سوال کو او اللہ وی داد سوالون والا آغ دی سنچ قرآن وی تتجافا جنوبهم عن المزاجع يدعون ربهم خوفا وطمع آغا خلق چی دوی دا ڈڑے داد بسترون لری دا پدی شپو کے پا آغا وقتونو کے چیز سوک نوینی اللہ رب العالمین تا ولاڑی او اللہ تا دعا کی اللہ تا سوال کی دا آغا اچت بندگان دا اللہ رب العالمین دی چ یقیناً دا اللہ پر ذات دا غوی عقیدہ و ایمان